बेगा मैच करता है रे पीएसएल वाला ये रा बेगा ने मैंने देखा चले बेगा ने मैंने हां सवे जालिम कम मैच हो मुवत दवागा ने कोले छ खुदा पाका जलमी उगटी जलमी उगटी दाव गोरा दाई सो उकड़ क्रिकेट छ गमदे क्रिकेट आसी हम जमाडे जत शुक निश क्रिकेट कतु औ यो जमाने के में कतल खुबिया आ गटे मु चिकल बागा पाकिस्तान ओ इंडिया मैच नो बकेतलो अनफॉर्चूनेटली मच वक्क मैच नो कतल द पाक इंडिया ओ पाकिस्तान बेलो पाकिस्तान बेलो ब्यादास शु छ मा पकलू ने पूरे क्रिकेट न करतो होले बिगा मैच किसो मुंगा वर तस्तर गे मुंगा या खुदा या पाक जलमी दियो गटी निया गाने प मसलो नास्ते वे नफनु ने कवल सा बिगे चतर मैच बेगा ये दगा सरो कना नु मेरा ना हेर शोलो दगा वाले से दी कोटा वाला कोटा ग्लेडिएटर्स आ ग्लेडिएटर्स नु मेरा नेरो दगो सरे मैच हो बस बदकिस्मत ये वो कारसो खुलालो ए बलो टोल दो ना खफो ओगटो चाव अब वीडियो कटलो कना जलमो बेलो कोटा ग्लेडिएटर गटो दागी दा पारता है क्या जो खपई माजम ना ना ओले ओले कोटा ग्लेडिएटर ओले कोटा द कम जन नागल दा बल मल्क थे दा खलक कनो गोरा आ दा पे खबर नु मो कना दल तना और सुमरा खलक त जो सुमरा खल को दवागाने और त कोले छ खुदाया पाक ओ दे गटी और आखिरम मन मजी ओ बैले ले ओ खबर दा सीधा छ अगर द पाकिस्तान ओ इंडिया मैच बुक ना अगम असल के मु खलक दे जत सीरियस खलु हालांकि दोनों सीरियस नहीं है जस्तल पकर कुटी क्यों मैच थे कना और बेहतर सो पूरी दा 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 लाहौर कलंदर जो ग्लेडिएटर जो कराची वाला टीम हो इस्लामाबाद वाला ओ पे खबर वाला ता कुटी यो मलक थे यो खलक थी बच्चे सो का मु गटी जम गट दा जमुंगा शमला पे ना जगीगी पटोल जगीगी ने जो कुछ खबर है ना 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 ज चीज के ना जुने मा छे तू बड़ा सीधा छ दा क्रिकेट ता सुरच गेम्स दी ता दुमर सीरियस नहीं है जिस तल पकार से मिस्टर से गोरे पर फेसबुक माने दा खलक से सकी लगी आई दी सो कोई प्लानी दा चलो को खक सुख बल जी जमा यो इख्तलाफ से दा चिकन क्रिकेट शो के आंदी करा दी यो जुल्म यो जाती गई दी सकी कचरता जो खिलाड़ी खस कोरू की ख विकेट वाख लीजिए दागे खूब खत तारीफ उड़े वो का गरीब कलजर आउट सी या चाहता है विकेट सुना खिलो जी प सोशल मीडिया बांधे दासी पखपल चिट चिट की सड़े निजी महफिल के आखल को पसी बदरद हुई होता जो सुकून से बता रिटायरमेंट ऐलान की होता खिलाड़ी जाते ना कना ना दा खबर दे सही दा दे खबर सर दे इत्तेफाक पदे मने कोमा चगे गरीबाना नु तुम रखवारी मुंग दा पारा कड़े दा और अगे खुब खपल खवारी कड़ी वे खोचे पातिशिन बिया वसर exactly. सके जो कोमा जो लोबगाड़े छी द वख न मख के आउट छी गरा जेम से टोले ज्यादा तकलीफ प अगते कना न पकार चा अगते तुम मदद स्टेटमेंट वर कुछ अगला हौसला ज्यादा कुछ रखे दे मणा दा हो गेम दे दा पकी राजी हो दा दा न मुंग पर फेसबुक बांधे वो खवाते कोना दूबरा बदर पाक में शुरू की दा जमा पर ख्याल से दा जाते थे और इधर को प्लीज दा यू कुछ क्रिकेट से कहा जो मैच थे दा सिर्फ दा जो गेम वाख ले जिस तरह डेर पर्सनल के गेम कुछ और सो का मुगटी दा जमीन गटा दा बस इस खबर ना दो बस स्पेशली दा उसने सब कम मैच में दी तो शो ना उस दियो पाकिस्तान खलक थी और बिल्कुल ज पगुरो पर पदे सोशल मीडिया पर जे खला खुसु पदे बारे बदर दू झगड़े की सु कुछ दा मैच दा फाइनल दलता पकार दे सु कुछ दा दलता पकार दे सु कुछ दा दलता पकार दे चत पूरे जी दा खुसम को खबर नहीं दी कना दे पार कम अगर खलक दी अली सूचना कड़ी दी रकम दे बले दा पार छुट्टी वाली बस दे दू की यो है वाला ताजे कुछ खबर ना दा तू को क्रिकेट खबर कड़ी रहते खबर पड़ी फुल प्रोग्राम दर्द ना प्रोग्राम खोरा ना दस्ते हीरो असर के जो बेगाना जल मोड़े दिन पता लगी जिसका क्रिकेट रिजर्व खोखते बिल्कुल ना क्रिकेट जमा डेर रिजर्व खोखते खुदा खबर है दिसी दिस रज़ुम इत्तेफाक को मा ची कदा जलमो में इश्ते कदा ग्लेडिएटर्स दे का हर सोकती हो मुंगा मुंगा पकड़ दा चे हर सोक इनकरेज को जगह चे दगा सी मुंगा यो पसे खबरी शुरू को बल पसे खबरी शुरू को चे गटीनो खुशाली गो चे ना गटीनो खपकी गो वर तबिया बदर दवर तवाई आगा दाई कहना चे बल कस गोरी यो नवे कुल राजी आगा बिया दा हुई जेख लिनो अगुई दरात लोना यरीगी चेरा मा पसे हो या खबरी की कागा हर सोकी बस अगी अप्रिशिएट को बल पकार दी बिल्कुल दा खबर है सही दा خپل پروگرام طرف ته براشو خبر ډیره زیاته شولې انن موږ سره ملما هم به غانو کتونکو
خبرونې ګلونو په خبر نه تاسو خبرې چې د دې شروع کولو مقصد سو او مغه صفای مهم چې کم خبر ټی وی په 2017 شروع کې چلولې او د هغه فیدبیک تاسو نو مونږه واخلو سر چینج تاسو کې راغلي دي مونږ ته هغه پته لګي او مونږه هغه جاری ساتلې هم دی او کنه دی ساتلې نو په دغه پروګرام کې به دغه ټولې خبرې اترې کیږي خو دې سره سره نن مونږ سره یو ملما هم راغله دی ملما به درته انټروډیوس کو خو هغه نه پهلا بجانه طرف ته ځم جی نو کتن کو سنگ چتا سو کتل زم پدیر پروگرام کې مونږ سره پروفیسر سره پدیر پروگرام کې ملما او یو هغه پروفیسر نو داګه ایڈوانټیج داو چې پروفیسر چې کوم دینو دی په سوسایټی کې ډیر زیات ان وی ډیلی بیسز باندې د خلکو سره ډیر زیات ملاقات کیږي نو مطلب د پروفیسر چې کوم دی دا یو میسج کنوي کولی شو بل پروفیسر چې کوم استاد وي نو خلک هغه فالو کوي داګه خبرې مانی نو ځکه هغه مونږ په دې خپل پروگرام کې راغوښتو چې ګلنه په خبره کې چې به صفائی سے توي سترای سے توي څنګه به سټوډنټس څنګه څنګه میسج ورکو دغه سه منګه په خپل نوی پروگرام کې راغست لري زموږ یو ورکینګ جرنالست زم ملګری دی ځوان کول دی او جرنالست راغست زم مطلب دا چې به جرنالست هم دی ټیچر په شان دی دی استاد په شان دی هغه په سوسایټی کې ډیر ځات ان دی بل جرنالست کوم دی دا سوسایټی انوایرنمنت ډیر ځات کینلی ابزرو کوي نو ځکه په دې پروگرام کې نن موږ سره ملبري زموږ یو ځوان جرنالست دی فیاض احمد فیاض احمد تاز پخپل پروگرام کے ہر کلے میں السلام علیکم پخیر راغلے ڈیرہ مننا جی تاسو فرسٹ اف ال تھینک یو سو مچ چے یو اپورچونٹی راکو او دل ترالو او ٹاپک ام ڈیر خ ٹاپک دی یو گلنا پہ خبر گلنا پہ خبر سے نجی تو باشو وچ بھی دام بیسیکلی سٹارٹ کرنے دی ٹیم چ دارے چ پہ خبر کی صفائی باندې مونږه کنسنٹریټ کو خلک دې باندې مونږه کنوینس کو خلک پدی باندې گائیډ کو د خلکو ذهنونو باندې کار کو چې بھائی مونږ له چا انتظار نه دی کول پکار مونږ له پخپلا صفائی کول پکار دی نو البا زمونږ د چا پرچل زمونږ انوایرنمنت په صفائی بالکل جانس بھائی سنگھ تاسو خبرو کو تاسو دا مهم خبر چې کله سٹارټ کول زم تلې ما دې اغه کوریج لپاره ځکه چلته منسٹر زم راغلی ټول راغلی نو الته پہله خورا ته ائیډیا نو چې دې کې دا خیبر ٹی وی میں انوالو دی یو جوائنٹ وینچر دی نو التا از ډیر زیات خوشحال شم اور سٹارٹ شوه دی اشرف روڈ نادل تنه فردوس نه شروع شو چور کې اگر تلاړو التا بیا دا باقاعده صفائی ټول ستا سوچ کم سٹاف دی غم یو مطلب یو خم میسج یو ز دا خار پشاور چې نه صرف اکثر مونږ ویم کنه چې مونږ ول صفائی کو دا خار خو مونږ خار دی دا صفائی مونږ لپاره دی چې مونږ دا صفا دی مهم داسې مهم اکثر کمپین کې مونږ سٹارټ حصہ نه لو نو دا نقصان خو مونږ ته دی نو دا ډیر زبردست سٹیپ او زلته بیا ټول کم سینئر کولیگز وغیرہ سره ملو شو منسٹرانو هغه ډیر زیات اپریشیټ وو او زه پرسنلی خپل دا اکثر فیور کوم دا داسې پوزیټیو او مثبت هغه دی اکټیویټیز دي نو دا یو ښه سٹیپ او ماشاءالله یو ښه روان دی نو زمونږه مطلب یو شی پکې شته کمې چې مونږ پکې ایز اے سټیزن ان سیریس نه یو سیریس نه یو بالکل نه یو پروگرام زمو مقصد دا دی چې بای مونږه عام شهري عام سټیزن شي کوم دی مونږه بده کې څنګه رامخ کې شو خلکو نه او بده کې حصہ واخلو او صفایو کو دی خار زمو مطلب دا دی جی او بالکل اور داسې پروگرامز پاره کې اکثر مونږه میسج ورکو اغه مقصد هم دی چې یو زمونږ ایمان حصہ زمونږ دین کې دا چې صفائی نه سره ایمان دی چې چا صفائی وکړو نیم ایمان اغه نیم ایمان اغه نه یانه ملاو شو نو مونږ ولې دا یو مطلب اکثر خلکو ولې دا یو شارټ کټ دی صفائی هو مطلب نیم شارټ کټ دی ایمان نیم ایمان زما خل شي ډیر زیاته غټه خبره ده نیم ایمان کنه او بیا هم برل شکر الحمدلله مونږ پښتنو کې اوس اویرنس روان دی مونږ ډیر خروانی یو توبا تاته پتشتا چې تیر پروگرام کې مونږه زیګم حسن صاحب راوخته او پروفیسر زیګم حسن صاحب راوخته نرنی پروگرام کې مونږ چې کوم دی فیاض احمد صاحب راوخته لري او درې دوه د دې د شبونه علاوه د دوه سپیشلټی دا چې دا لوکل په خوریا دی مقصد زمونږ دا چې کوم لوکل د په خور خلک مونږ راوړو اې تر په خور زیاته پته ده د په خور د مسلو ورته زیاته پته ده د په خور د خلکو د مزاج ورته زیاته پته ده چې دی په خلک په کومه طریقه کنوینس کوي نو دا د دې یو خصوصیت چې دی بیسیکلی د پیخور نه تعلق دی نو موږ ذکر اغوستي دي او فیض درته وی چې پیخور کې تاسو بیسیکلی د کوم ځای کوم ځای کې اوسئ بیسیکلی زما تعلق خو چترال سره دی ها او مطلب زما اوریجن چترال سره هو بای برث
بایبر ته دل پښوري هغه ورته وي دل پښوري او خاص د خار زړه ورته وي کیسه خانه ډکی نال بندي الکه بل انټرېسټینګ تو با پروفیسر سی ورته کینال بندي پیدا شي ولته هغه هم دا هغه ته کینال بندي کی پیدا شي هغه خو باقي ډیر زیات ګرځي دی یو ځای نه بندي کینال بندي کی هغه چې ما پیدا شي شو بیا غینه بعد موږ یو کتو تلاړو یو کتو ته بعد موږ ورسره ګرور تلاړو خدا او جی به اتفاق ته چترال چترال چکم خلق تی دا اغوی انسٹیٹیوٹس کی پروپورشن زیاد تے مطلب زیاد تر خلق رازی دلتا یونیورسٹیانو تا تعلیمونو لا کالجونو تا نو اغوی زین خلق تی چی اغوی دا پیخوریانو نگیلہ کئی لکه چې دوی چې دی دوی مونږ ته سلفت نه راکوي مونږ ته توجه نه راکوي نو ستاسو هم څه داسې ایکسپیرینس پاتې شوی دی که نه نه بالکل دا گیلہ زما خیال پیښور خلکو نه کوي حکومت نه زما خیال اکثر گیلے کوي ځکه چې سټوډنټ اکثر دلته راځي هغې لپاره هغه کوټک ډېر کم وي ځکه چې چترال ډېر مطلب زه وایم چې کوهستان او چترال دا ډېر زیات فارفلنګ ایریاز کې راځي نو هلته ایجوکیشن ریشم ښه دی انټرسټ لري خلک راځي ګریجویشن نه پس دلته راځي یونیورسٹیز لا دلته هغه یو کمپټیشن ډېر زیات دی ښار کې مارکس اکارډ هغه مارکس ته ګورو نو هغې لږ کال کله نه راغلي لږ مارکس کم وي نو هغه سیټونه ټول دی سیٹی سائٹ اور دا سیٹل ایریاز کم خلق راضی آغا علی نو اکثر پدی گلے منی چھ مونگلا مطلب دلتا آغا شانتے یو سنگا چھ پکاری سٹوڈنٹس آغا لپارا زکا چھ پکار دا دی چھ موٹیویٹ کو دسے ایڈوکیشن لرا دلتا راضی نو دے حوالے سر کے باقی پیخور خلقو نا خو زویم چھ نہ صرف چترال والا بلکہ ٹول خوشحال دی دا یو مطلب دسے خار دے دسے خلق دی چھ ہر سوک ویلکم کئی چھ آیا دا قبائل نہ راضی یا دا افغان مہاجرین ہو رہی یا نور سیمونه چې کوم خلک دلته راځي نو پیښور والا خو غټ زړه والے دی هغه ورته وایي چې بس ویلکم نو هغه دلته اوسیږي او پیښور پریفر کوي زیات تر چتار والا خلک پیښور ځکه هغه کوي چې یو خدا یو نیکسٹ سټیشن هم دا دی ایز کمپیئر ٹو اسلام آباد یا لاہور کراچی وګور ایجوکیشن دلته زیات هغه څنګه چې جانس بھائی خبرو کو زما برتھ پلیس ڈکی نال بندی ڈکی دس یو هغه و چې پیلا ډېر زیات خلک د ډکې نه اندر شهر نه د کیسو خانې نه هغه شوي دي څنګه چې دلیپ کمار وګوري یا دو دا یو سیټل لو هغه ټایم کې دا سیټل لو نور دا غیر چا پیلا دا ځنګل اوس تش ځنګل نو هم سیون پدې تو به خبرې کړې دي بالکل دې سي خبرې کوي بل دي چې کوم خبرو کړه زما خو خپل چې کوم ایکسپیرینس چې ترلاسه سره که زما کلاس فیلو جو که زما سټوډنټس وو ډېر زیات ټیلنټډ ډېر زیات نرم خو والا جنگ جګړه والا بالکل نه امن پسند کافی سپورٹ ہے اور جبل تاسو کو گورے ناٹ اونلی ان پشاور بلکہ تاسو کو گورے پورے پاکستان کے اعظم خواہ کے گوانڈیان ملکوں کی تاسو گورے کم سے کم چترال موجود دی نو خلق فائنانشل ٹرسٹ کم دیا چترال نے کہی اگر جی ڈیٹا جاتا کل خبر ادا دا جی زموں پہ خبر کے زموں پہ صبح کے پتے لنڈو لنڈو زینوں کی دا خبر ہے مشہور ہے چترال نکلے نہیں تاسو کو گورے ہر جگہ کاؤنٹر والے بچے کمی کہ چترالی مناستی اور جی بل دیکھ کو کہ ہاں ٹرسٹ خبر جی فائنینشیل ٹرسٹ فیملی والا ٹرسٹ پہ تو کولے شی ٹھیک شو مطلب اکثر خلق کو کورن مور کی اور سردی نا غیر چترال پریفر کی چل دا چ تا انتہی شریف خلق تھے انتہی شریف خلق تھے ما جی خپل ایکسپیرینس کم شوری چترال تے چترال تے لڑا خبر دا ما یری جی چترال کے جما کم شیش کتلے دے اگا ما چرتا مارے کتلے تاس دو یقین کوئی توبہ زه جی کم از کم داسې 15 ایئرز مخکې خبره کوم خو لکه دا لیټرلی مطلب د ټی وی په سکرین دا خبره کوم چې دا شیز مالی دلې دی چې په چترال کې چې کم دی د مونږ په وخت کې ټول بازار بند شي بازار بند شي بالکل ټول بازار بند شي خلک موږ لاړ شي لکه دا شیز ما پاکستان کې بل ځای کې نه دی کتلی چلو راځو ان شاء الله فیا سره خبرې کوو چترال باندې خبرې کوو یو وړه شان دماغ لوبیا راځي بریک پس یو ځل بیا تاسو ته په خپل پروګرام کې زه هرکلی وایم. زموږ پروګرام دی ګلونه پیښور، په دې کې د سفر ریلیټډ خبرې کیږي.
پیخور نه علاوه هم تاسو که زم ته کال کول غواړئ نو زم ټلیفون نمبر دی 0915846380. یو ځل زه بیا ریپیټ کوم، په دې نمبر تاسو موږ سره کنټیکټ کولی شئ، موږ سره خپل آیډیا شیئر کولی شئ، صفائی متعلق یا نور چې کوم کامن پرابلمز زموږ په سوسایټي کې، هغه تاسو موږ سره شیئر کولی شئ. زموږ ټلیفون نمبر دی 0915846380. پښتو کې خورته نشو ویلی بندی کی پیخور کې ټول نه زیات کیسه خوانی بازار کیسه خانه ده خوخه ده تاسو په خیال د پیخور د ټول نه غټه مسله څه ده جنس بھائی اوس ریسنت چې مونږو زما نظر کې ټول نه زیات ټرافیک ډیر زیات ایشو ده د خار کې او ډیر زیات حکومت طرف نه هغه روان دي اقدامات هغه ټایر بسټر لګولې دي ون وے لارو جوړ کړې دي خو بیا هم ډېر زیات د ټرافیک ډېر زیات مسایل دي خار ته نه هغه په وجه اکثر سړی چرته روان نو سټک شي پکې نو دا ایشو ډېر زیات دی اور باقی خار کې دومره زیات ایشوز هغه نشته دا خو دا هغه لحاظ سره چې وګوري یو گیس لوڈ شیڈنگ هغه ډېر زیات دی خو هغه یو سیزنل هغه پرابلم ہی بالکل فیض پر مسئلہ باندې خبرې کو یو ٹیلی فون کال اور السلام علیکم ہلو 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 السلام علیکم برورا وعلیکم السلام څنګه جی تاسو ښه ہلو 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 آواز راځي السلام علیکم وعلیکم السلام جانس خان سنگھ حال دے جی تاسو ښه ته ټک ټاک دے خیر دے زجی پیخورے مسافر خبر کوم لاہور نا خلیل احمد سنگھ حال دے جی خا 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 سنگھ ایتا سو خیر ٹک ٹاک ٹک ٹاک ایتی اتفاقاً جی زمان کال ملا دی کی نو دا خود زمان خوش قسمتی دا جی جی بالکل زمان خیلتا سو تیر پروگرام کی ہم کال کھڑے ہو اگزیکلی جی اگزیکلی جی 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 تاسو پیخور کی رقم سے زر لاہور کی ام جی نینا پیخور کی رقم سے بس دام یو اتفاق دے پیخور کیم دا خاص خار تاس کم چی مل مراغل دے دکین البندے نے یا خدایا پاکا تول دکین البندی والا دی خاص دا خدا پخوا خو صرف دا دکی وکنا جی نور خسنو دکی ہوئی جگہ دا اچت زیو پورا خار کے بلکل اچت زیو خودے آو آو نو سم اچت دے پخوا بام دا خو نو دلتا خدا دا پیشور دو دلتا دکین البندی دا دی نم چی وجہ تسمیہ دے کنا چی ولی دا نم پر شوی دی جی جی نو نال وی دغه ته د اسونو نال لګی کنه او او نو نال بندی مطلب چې دلته په خو اسونه بود دل او ال ته بغه ته نال لګی دو اخا ډکی نال بندی ټیک شو ال ته به اسونه نال وای مشهور شو بیا ټیک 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 یره سر جی درته وای دا مثل دی وکنه و چې اسونه نال نه والو چې د خان وخت پوښتې کړي چې دا مثل وکړه جوړ شوی یره بس سویل کې دې چې دی د غنر اغلی نل باندې نه وتی دکې نه وتی دا دې زبردست مطلب دی ګوري تاسو دې باندې چې کار کوو خوشاله شئ تاسو دا پروګرام چې کوم ګلونو ته خو ډېر ډېر ساينا کوم ډېر په کوم ډېر تاسو تعریف کوم عزت منشي او په خور حواله سره په خور چې کوم تاسو ایوټی خیبر چینل دی نو مالم تاسو موقع ملو شي دی مام تاسو ډېر پروګرامونه تاسو سره کړی دي تاسو یو پروګرام به تاسو سره دو جی سر خار په خبر جی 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 نو هغه کې په خور په بو باندې په خور په مرغانو باندې په خور په بازارونو باندې ماډل تاسو کجی په لند ورځو کې په خور ته راغلی نو موږ ضرور خبره کې تاسو موږ په خپل پروګرام کې ملمک جی یرا جی بس ما خور کې چې په خور ته راشم ان شاء الله تعالی ولې بس کلم راشي تاسو موږ ریحان سے پروډوسر دی اجي سره کنټاکټ کوم په دغه نمبر باندې نو تاسو موږ ضرور په خپل پروګرام کې ملمک جی ان شاء الله جی بل جی تاسو چې کوم نوندا یو ځوان جرنالیست نه اوخته دی دی موږ پروګرامونه کلا کلا په سما باندې رپورټونه ګورو ډیر خو رپورټینګ کوي په دا حواله سره په هیلث حواله سره یا ایجوکیشن حواله سره خو یو په خوره سیات نه وی وی کنه وی مې ګل پوښتنا وا یو شی ته پوښتنه کوم جی په خور چې کوم زمونږ ثقافت دی او په خو ثقافت کې زمونږ چې کوم غټه حصہ ده چې هغه ښکاری ویزیبلی
نو اغا زمنګ د بلډینګونو د امارات د زړې چسمره دي جی او نو اغا ډیر تیزی سره خدمتګی لګیا دی او ډیر ډیر زیات او هغه کنه رتلسلی او ډیر به درېخ ترې سره اړیکې کوم اشپش په شپږ گزاریږي مطلب تاسو یو مثال ورکوم چې د تلور پنځه میاشتې نه شوې چې دلته به یو په خور چې کوم شپږ دروازو کې یو دروازه به وځي اسمای گیټ جی او شو جی نو اسمای گیټ کې بدلته به دغه وو مندر وو ټیمپل وو نو مطلب دا اسمای الته به ګړی به وسته په خوال د خلق برادل او دوغه نه به کول نو هغه مشهور شو اسمای ته بجنه نو الته یو دنه یو دغه مندر وو په خوا هغه مالې ته به کشمیری محله نو نیمش پځه هغه بلډینګونه هغه زه وران شو خرشو او پلازا جوړ شو ډیر من جی ان شاء الله د دې چې ټول معلومات دي دا کوم چې تاسو چې کوم په خور دا بلډینګونه راغورځي او دا وال سټي خبر وشو چې وال سټي خو صرف دا په دې لارښت مخامخ چې کوم دا لک زید دلته ترقل ته موږ دلته لک ماموریونه ټوټه پاتو ځای هم شو دي په دې چې موږ تیر پروګرام کې خبره کړو نیکسټ دی باندې بیا په فیاض صاحب سره هم دا خبره کوو چې ګر جرنالست دی هغه اویرنس ورکول شي خلکو ته مننه سر ډیره مهرباني خوشاله اوسئ دا څنګه چې موږ دی بلګری خبرو په چاچ کال کړو دې تر پروګرام کې زین بیسیکلی به خوريان دي او دې د زړو بلډینګونو د اماراتو خبره اتره وکړې نو موږ په تیر پروګرام کې ته به موږ چاته سپه کې چلو په کم ځو جانس مونږه د ګورم ست یاد دی ګورته نه دی یاد ما ته یاد څنګه ستوډنټ یو غني خاص ستوډنټ یم نه زه مو خپل سبق ته یاد دی وای څه چلو تیر پروګرام کې سبق درته یاد څنګه گیټ کې کېنو ته کوم تیر پروګرام قدرمنو په یا کتوت گیټ منیو او هغه هم حسن علی شاه سی پیو پیکیج تیار کړو چې هغه تاسو ته مونږ یا کتوت څه ته وای بچي یا کتوت څه ته وای یا کتوت گیټ او دا بل څه کوم یا کتوت گیټ او په پیښور کې یا کتوت گیټ منی یو پیکیج وړاندې کړی شو او په هغه کې هم بلا سره معلومات او هغه گیټ متعلق نن چې دی یا کتوت متعلق دوه چې یو کوي ټانګې ته ال تو تو هغه لاندې ټانګو درې دی چې ته سبق درې شې ورې ښا ما ته یاد دی خو ما ته دی چې بل گیټ وګورو نو یا کتوت گیټ منی دغه خبرې شې خو نن هم موږ د حسن علی شاه صاحب یو پیکیج راوړې دی او هغه دی په گنج گیټ منی راځي چې هغه وګورو کله چې سابق صدر پاکستان او آرمی چیف جنرل آغا محمد یحیی خان قزلباش نوم په تاریخ کې لیکل کیږي نو د خار دی قدیمی دروازې گنج گیټ نوم هم په کې راځي ولی چې گنج گیټ کې دننا محله شیخ الاسلام کې جنرل یحیی خان پړنې کا کورونا اوس هم په خپل اصل شکل کې موجود دی دا کورونا د خپل شاندار عظمت رفته گواہی ورکړي دیار لرگی نے جوڑ قدیمی دروازے کڑکئی اور پاس پہ دا وڈ ورک خیستر نمونے اس ہم دھاغ زمانے ہنرمندانوں دا کار اور مہارت جوندی مثالوں نے دی پیخور خار پہ ہر محلہ اور تاریخی دروازے سرا یو جماعت اور دا خدے نیک بندگان و مقبرہ ضرور کاری زکا خو پیخور تک دا گلون و خار ویلے کی گی نو دا ولیان و دا زبرگان و خار ہم ورتوائی محلہ شیخ الاسلام گنج کے خواجہ معروف جماعت یو تاریخی حیثیت لري دلته د جمعې منځ هم کیږي او خصوصا رمضان شریف کې دلته ختم پاک هم کیږي دی جماعت نه لګ مخ کې د نیکی پانچ فروش یو زور قدیمی دکان دی دا دکان تقریبا اتیا کالا زور دی اوس د نیکی درم نسل دا دکان چلی پیخور او پیخور نه بهر په پورا پاکستان کې د نیکی پانچ فروش دا دکان ډیر مشهور دی د پیخور خلک ډیر میلمه دوست او د خپلو روایاتو مین او پابند خلک چې کله هغوی میلمه راشي نو د نیکی پانچې په دسترخوان ضرور ایږدي فارسی ژبه کې گنج خزانې ته وایي بعضو کتابونو کې لیکلی شوی دی گنج گیټ ته په دې گنج گیټ ویل کیږي چې دلته مغلو خزانه په ځمکه کې پټه کړې وه چې انګریزانو لاس ته ورنه شي ځکه دې ته گنج گیټ ویل کیږي خو د دې خبرې تصدیق اوسه پورې چا ونه کړه گنج گیټ نه بهر پندو روډ دی
چې اوس رنگ روډ سره ملويږي دلته بشمیر کلی دی چې پکې هزار خانه ډیره مشهور ده پېښور تاریخ تقریبا 15000 کالا زوړ دی اوس هم پکې بشمیر قدیمی یادګارونه او کندرات موجود دی او د دې عظیم خار عروج او زوال گواہی ورکړي کزمن محکمہ آرکائز دا قدیمی یادگارونه او کندرات محفوظ کړي نو هیڅ وجه نه ده چې موږ راتلونکي نسلونه هم د خپل شناخت او د خپل ورثې نه خبر نه کیمرامین سردار علی سره حسن علی شاه کتلی او ډیفینیټلی د کې ډیر زیات تاریخي زینم تاسو ته او سکمر سبق خبر وکړه کنه زما خیال چې ماشومان لدا ضرور قتل پکار دی چای در په خبر متعلق سره خبرتیا ملو شي او کته تر دې پورې چې ماشومان نه غټوم اغه ته هم نه پتا غټ هم او بلدا چې کتا زم چې کله سکول کې زم سبق په پېښور کې سیر استاسو زمون کا سدی سره ریلیټډ ریلیټډ پېښور زم په خبر کنه ما یو کتره چې ربي اغه زمونږ مونږ مطلب چې په زمونږ گیپ ډیر کم دی ایج کې ها نه دومره نه دی چلا کې کنه دې زیات کوي تا چې بدل بدل مطلب کې چې یو جنریشن ښکار نه شو کنه خبره ټیک ده اسه فیاض سنگ رو تا چې خبرو پر کنه چې په خټو نغټ مسله ټرافیک تا حقیقت دی جو خو الریډی په خبر کې زموږ سړکونه ډیر زیات دي او بل الحمدلله هر چا سره گاډی دی او ډیر زیات هم شو رکشې دي او اسم کو ګورجی گاډی ډیر زیات په کور کې سلورونه دي سلورونه سره گاډی دی او شپګرونه دي شپګو سره گاډی دی او بل کم چې شتمن خلک دي چاله چاله تعالی پیسې ورکړي دي یره چې دا خلک پیژنه ما چې اته اته گاډی دی ور سره یو کسره اته گاډی پنځه گاډی درې گاډی یو کسره دا هم ډیر زیات دي خو برل اوس کولی شو پیسې ور سره دي غریبانه سپیو گاډی خو په اخلي کنه بل ٹریفک یو جم خبرو کې ٹریفک زیات شو ورو ورو تنگ دي خو دي کې زمو غلطي نه هم دي تاسو کو خیال کړی کې کم ځای کې ٹریفک جام نو خلک په غلط طرف ورشي بالکل نو چې په غلط طرف ورشي تو باندې هغه طرف چې کوم گاډی راځي هغه ته هم لاري بندي کې نو بیا په ګڼټو ګڼټو چې خلک ولاړي بل ډیر زیات عجیب خبر ده تاسو کو بار ملکونو دا ویډیوز میډیوز ګوره په یوټیوب باندې الته چې کله رش کو جی تاسو نېشنل غونته کې شي کله کله جوړ شي ایکسیډنٹ شي ته سلایډینګ وشي چرته سو شي چرته سو شي چرته جی نن سبا لکه پورنیو ملګری خبره کول چرته روډ بلاک او چا درو ویل چې پدغه ځکه چې بم پروت په کریټ کې نو اگې د وځي ټرافیک ډیر زیات ټایم چې کوم دې سر کړه یو نو خبرنه چې کدا سي هر سي ګره نو کم اس کم منګل دا پکار دی چې را اوس ټرافیک لګیا لري جام کیږي رش جوړیږي پکار چې موږ لفټ تا رائټ تا په منس کې موږ ایمبولانس د پاره ولاین پریږو بالکل ٹھیک شو جی ډیر بدبختی زمونږه تاسو به فیاض کتلی تاسو هم ډیر ګرځي را ګرځي تاسو نیوز چینل ګاډي کوډل ګرځي را ګرځي څنګه چې موږ پرش کې نختی هم دغه سپک ایمبولانس باندې نختی دا څه دا بالکل جانس بھائی دی کی یو خو تاسو دا خبر وو چې مطلب موږ یو ون وی لیکلی بالکل غټ بورډ لګیدلی چې ون موږ بیا ور روان یو خاص سیکنډلی دا الیګل کار پارکینګ جوړ شوی دی فیاض په خنه غوړب تاسو خبر کټو په ټاپک بیا ساتي یو کال دی توبه هلو ورتو کا السلام علیکم جی آپ خیریت ٹھیک ٹھاک الحمدللہ ٹھیک ٹھاک جی نام کیا ہے آپ کا سعد تک تو سمجھ آ گئی ہے جی بھائی جان کیسے آپ کیا شیئر کرنا چاہیں گے ہمارے ساتھ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پشاور اور جو ہنکو سپیکنگ ایریا نا کیبی کا جی بالکل اس کے درمیان جو رابطہ ہے وہ نہیں ہے براہ راست صحیح جس طرح مطلب ہمیں پنجاب کو کراس کر کے پشاور جانا پڑتا ہے جی جی تو ویسے مطلب نارملی ہمارے پاس چھوٹے راستے ہیں لیکن وہ اس طرح کے نہیں ہیں انہیں روٹ کے طور پر استعمال نہیں کیا جاتا تو میں یہ چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کو کوئی ایسا کام کرنا چاہیے جس سے سینٹرل کے پی کے اور ہزارہ کے درمیان جو روابط ہیں وہ مضبوط ہونے چاہیے بالکل جی بالکل اور میں سعد دل آزاد بول رہا ہوں نام میں نے دوبارہ بنایا بہت شکریہ جی خوش ہیں آپ دی وہی چھ زمو چې کوم دی هری پور چې کوم دی داس لګ دور دراز دی لګ د پېښور نه او چې زمو چې کوم کیپټل دی هغه پېښور دی نو وای داس زمو چې کوم دی زمو سیستم داسې پکار دی مواصلاتي سیستم زمو غا روډ زمو غا نور داس سیستم داسې لګ صحیح پکاري چې موږ پېښور سره
تیز کنٹیکٹ کولی شو دا کله خبر دا خبر دا زما خل اس خو بدی باندې کارم روان دی ما دوری دلی چپټا بات چکم روټ دغه ډبل کیک لګیا دی جی فیاض تاسو خبر کوله نو ما دا خبر کول چې یو خدای چې مونږه د قانون تکم ټرافیک رولز دی هغه پاسداری نه کوو خلاف ورزی کوو دویم رول دا دی چې کار پارک ډیر زیات تاسو چې وګوره اوس کیسه خانه نه تاسو انټر شو یو کیسه قابلی گیټ نه انټر شو مطلب تاسو وګورئ چې ڈبل سائڈ بین گاڑی بائکس اگر پارکنگ روڈ شو نو آلریڈی کنجسٹڈ یو ایریا دا دا روڈ نو آلریڈی دوڑ طرف تو گاڑی اور دوڑ طرف نہ بیا ٹریفک نو بیا ٹریفک روانی ڈیفینیٹلی متاثر کی گئی بڑے حوالے سے نو بیا مونگا خپل غلطی بیا حکومت ہوئی چھ دا اکثر رلتا بینر لگی دلی حکومت طرف نہ چھ دلتا گاڑی پارکول منی خو بیا ہم گئی او بیا مونگا ہوئی چھ قانون ٹریفک ٹریفک وارڈن چڑھتے دی دا ٹریفک رول چڑھتے دی فیاض کو رقم خبروں کا یو کچھ کم دے عام لارو کی پس سڑکوں بعد خلق کار پارکنگ جوڑ کر دی یو مسئلہ دادا بالکل بل جس کا خلق مسئلہ دادا چی پارکنگ بن بھی امنگ بچے کم دے آغاز کی گاڑی اترو دا ہم ڈر جاتے دے یو کال آف جی السلام علیکم ہلو السلام علیکم برورا جی جی سنگ ہی تاسو خیر دے ٹک ٹاک خیر دے جانب خان تا تا استاد برگری تا اور دی برگری تا درر کو مینا سلام علیکم جمع علیکم سلام مہربانی خبر زارا چے تا پدی پروگرام د گلون په پیښور رتاو ته مبارک اند کوم او دادم در کوم او وی کی کی زیر دی چت را گا مو چت کړی جی جی دا کار دی دا دونا پتی رے سره پکار دی دا کو فلران او دا چنانان یی کی پوسا په کوسا اور پاتې ګر کی کرا نو دا کا سې یا شر را ور کی او په پاشر باندې دا په خور نه ګلو خار کی دا په نشان ګلو نو خار کی منم جی هغه دا خدای واز دا د مونږ د دې لا کی ته خور دی دا خو د ټولې پښتون غا ته خور دی تاسو به ګل ټیک وایي او دا دې به خو له ګو چې پیرس په دې جوړ انشاء الله جی او که پیرس په دې جوړ نه وګرا نو خدای دې په موږ سره کې دا کیږي بالکل جی تاسو بالکل ټیک وای او شکر الحمدللہ جی دازل چکم زمنګ جی دا زمنګ جی دا کم لوکل گورنمنٹ سے منسٹر دی انایت اللہ صاحب جگہ پدی کړي ځات شیرسته بالکل ځات شیرسته وجه دا دې ځات اگې ایکټیویټ کړي دي چې بيد په خور دی واپس د ګلونو خارشي بالکل جی ګلونو دې بالکل بل جی دې زمنګ مشر یو خبرو کړي رخ کولی چې دا بده پیرس په شان دی جوړوي او تاسو یقین وګي زمان نه خیال چې پیرس په دغه خور زمنګ پاکستان نه ځات کولی زمنګ مسله سي جی صفای نشته بل جی تاسو وګوره نن سبا که زمونږ ایجوکیشن سسټم وګوره که زمونږ انفراستراکچر وګوره کوم چې نوې آبادیانی کی اسپټس جوړیږي زمونږ نور کم زپز ایجوکیشن کمپلیکسز جوړیږي زپز یونیورسيټیز جوړیږي تاسو وګوره چې زمونږ انفراستراکچر براغی نه خي زمونږ کورس جوړ ماغه دغه کم چې پاکسفورد یونیورسيټي کو بل بل ځکه ټیچ کیږي تقریبا کورس زمونږ آغه دی کریکولم زمونږ آغه دی بک زمونږ آغه دی ټالنت ټیچرز دی ٹھیک شو نظم کا تقریباً زم کو ہر سے داغی پشانتی دی اگی بولے زم نہ مخ کی دی منگ بولے رشتی ہوں داغی زئی نظم نہ صفا و لکھ کاری خکل و لکھ کاری زم بولے گندہ کاری مین ریزن صفائی بالکل صفائی الطا صفائی کئی خلق دلتا نہ کیجیے تاسو کرے الطا و خلق چکم دے کر پراپر ڈسٹ بن دا گندے جے کے اردا دیجیے زم چپ دا جو اویئرنیس کا کرا کے کہنا چاہیے دا گن چرے دا دیجیے کہ نہ پری سڑک نہ پری لارا نہ پری کسے کہنا نہ پری ڈسٹ بن کے اوپر جانا سا یو خبر ہے دا صفائی آلتا ہم دا دلتا بہم بھی خو زمونگا مین مسئلہ دا دا کنا چے اوی دا پارا یو وینا کافی دا چاگی تو ادا کار دا سکول دی اوی کئی یو شہری پا بنا منی زمونگ دادا چے مونگ ترسو پوری پرچا شوی نیو مونگ جرمان شوی نیو نو مونگ دا کار رنا منی کی گو مونگ با مونگا شان غلط ٹرنز با اخلو غلط زی کے با پارکنگ کو گن با غرزو نو دا غلطی زمونگ دا چے مونگ رولز ریگولیشن نا فالو کم بلکل تو با بلکل صحیح ویو کال اخلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی ہلو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام بیٹا سرنگی ہو تاسو خی موری خی ٹک ٹاک ٹھیک ٹھاک بیٹا تاسو پروگرام سو وقت دا دری ہفتے پہلے لی دلے خا جی نو ما پدا زرہ کی رتلو چے دا ما چے تا لی دلے دا کنا خا نو تاسو خو کو ہاتھ کے وعدے شے ہو دی مکور نا دا تاسو پارات رخصت شے ہو خا جی خا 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 سنگی رسا جی بو وقت مرات رایات کو ریاض شو گئے ریاض شو بالکل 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 نو ما وی دا خو مالی دلے دا
بل مکم زی خوختی جی یو اسلام آباد را تخلاگی یو کوهات را تخلاگی او بار هغه کې راته افغانستان خلاگی دو نه او پیښور پیښور خو راته ډېر خلاگی دو پیښور خو ما چې زه یا ما راته نو شو نو ما به پیښور پروګرامونه د ریډیو پاکستان اوریدو شاپینګ لچر ته ځی تاسو جی شاپینګ لچر ته ځی زه او او پیښور ته ځی اسلام آباد ته ځی نه مو کوهات کې پاتې کیږم نه نه سودا مو دا چې کوم شاپینګ ته راوځي نو چیرته ځي کوم ښار ته ځي پېښور ته زیات تر پېښور ته ښه خو بس اوس لږ حالات څه خراب وي نو بچو سره لږ سړي زړه ډرېږي نو نشي تلی کنه جی جی بالکل بس الله دې رحم وکړي الله دې رحم وکړي نو دې وجه نه او دا چې ریډیو پاکستان پروګرام ته ما ډېر لکه په کې شامل شوی یم لاړ یم لیدلې مې دې ډېر نو په شوق ښه جی ښه ښه بدل دې چې د خیر پېښور ته راشي دا دل په خبر دراشي د خیر ما خبر کی چې موږ سره ډوډۍ وخره خطا سو ان شاء الله ډیر مهرباني السلام علیکم الله پامن بچا کی څه پکې ودونه ته ورسید دا په دې ډېر ځاړه ځاړه وخت نه راته دې په وخت راته یاد کوی اصل میرا سي خفه غون ته کی شو یاره خزا برن ما خو یې کته به خوشاله شې دا په نر په فیسبوک باندې وکس ور کړو فیسبوک فیسبوک ما ډیر کو نو بریک نه خلو ډیر ټایم وشو بریک هم نه دی بریک بابا خلو بالکل قدر مې بریک طرف ته زوبیا را تاسو پریشان کیږم دا واده ولا خبر چې کنټینیو ساتم خو معنی ریګ نه کتونکو یو ځل بیا تاسو ته هر کله وایو په خپل پروګرام ګلونه په خبر کې موږ د بریک نمک جی خبرې کولې د ټرافیک او د خلکو د مزاج چې موږ به خیال نه کوو غلط شي غلط شي نو ګاډي درو بل جی زموږ ټالرنس لیول جی ډیر زیات کم شوی دی بالکل هو کلک سوک غلط او ټیک کی در باندې ٹھیک شو نو اوم او په سر وباسو ایون بدرت شروع په خنه غواړم کنزل کی خلک دغه کی دا بالکل نه پکا ګور جی یو زمایو ملګری دی هغه چې ما په سکشا تارن وی مال رزیا ته کوسره جی ځکه تم ګور یار مې به دې شاته گاڑی ته ضرورت یې کنا د ایمرجنسی کی ضرورت ورته کړو ایمبولانس کی به ایمرجنسی او یو موټر کی به ایمرجنسی کی دی شي په بس کی دی شي نو خیر دې بکره غواړم او تاسو دا ما انټکوي ما کنا دا به ضروری کاری کړته لار ورکا بل زدا ویم چې اول خو ک گاڑی ګور سوک نه غواړي چې هغه د گاډیو جنګي سوک نه غواړي چې هغه د ایکسیډنٹ وشي دا ټول جی مستیک لیکيږي او کله گاڑی او جنګي نو ضروري نه چې موږ راکوش یو بل د ګریوان نه راونی سو جنګ جګړه شروع کو کنه دا چې زموږ یو ډېر عجیب دی دا د تونو بجې ټول پر ډول غواړي موږ به ډېر زیات صبر په خپل ځان کې راوستل غواړي او بل خبر دی چې تاسو کوم خلک دې ډېر انټرېسټینګ خبره ده اکثره زما ډېر نه خوخه ده او کایندلی پلیز موږ به ځنه بدلولې چې بار بار چې ایکسیډنٹ وشي نو پاګیم جګړه نه دي کول پکاره خو چلو زه بیا د باز خلکو د ګاډو سره ډیره زیات مینه چې وې دا ول خراب شد خو تاسو په خلک کې ایکسیډنٹ اوم نشي بچي خلک بریک بریک ولګي صحیح طریقې سره کټینګ میټینګ وشي ګاډي اون نه جنګيږي بیا هم خلک جنګي روډ بند کوي لکه دا ډیر زیات دي کنه بیا هم خلک جګړه کوي نو دا بالکل نه پکار بل چې مو ټریفیک خبر چې کوم پوجي د پولوشن هم د پخورې راټه مسله ده یو زمانه کې وسر وشي وا او هغه باقاعده سروې چې کوم ریزلټ ورکړو هغه دوی چې بي پېښور کې خطرناک ترین لیول پورې پولوشن دی کنه بالکل خو اوس زما په خیال چې دا هغه نه بعد ګورنمنت پرې باندې ځات سټریک اکشن اغستو ډېر ګاډي بند کړو ډېر هغه ګاډي چې ولګي کول دا تقریبا زیاتې بند کړو اوس زما په خیال چې پرسنټیج وو هغه دا هغه نه بډې زیات کم شي خو پولوشن اته بسر د لګو نه دی کنه یار تم چې بار بار په دې هر ما یو ګوت دی ضرورت نه ای جی نایس ک جوړو دا هم یو پولیشن دی انسان اعصاب خراب کیږي نه بالکل زما دا هم ریکوست خپل کتون کو تا چې به کم جه کې دا هرن دی زیات ضرورت دی تاسو هرن استعمال کوي ادروایز تاسو نن دی پکار چې په ځای هرن وخه او بل ریزیدنشل ایریاز کې هرن دی وال پکار او بل چې خلکو دا اویرنس
ٹریفک رولز دادی چې په دې مخام نه بعد په تیارې کې بهارن تاړو وینم موږ د شپې 11 بجې 12 بجې لګیو پارلمان موږ د دلی چته کور کې مریضان چته ماشومان ودره وته کړه تر دې پورې جانس مونږه د اکثر د ځوان کول لګي سایلنسر کې څه تبدیلیا نه راوستي وي یو شور جوړ کړي موټر سایکل لوم غره د گاډو لوم او بیا سپیشلی د غزادې پشپا هغه د در باندې ګډه وډه کینو هغه خو هغه بيخي بدلی او د سپټالو مخې نه وم تیری کې کورو مخې نه وم تیری کې چې به اکثر چې دا د چکم نایټ وی کنه دا آزادې نایټ کنه تقریبا 13 اگست باندې چکم لیټ نایټ داخله کراوتی سایلنسر نو پولیس به پاس اوم وی کنه پروگرام کی دیر رنگین ہوتے کی دیکھیے گل نہ پہ گل نہ رنگی بالکل نو اس سے کم دے اس تاسو بانی جوں گا کل شانتی سندر اور راجے ملگر سرفراز پاوا جو سندر اور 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 टूटे टूटे कचको खैर द पुख्त नोना औ द पुख्तो द पारा تن کو تاس د سرفراز پواز وره دا ډېر خپل سندره کې د پښتنو پښتنه ذکر مو او سندره هم وا پښتنو میوزیک هم وو فیاض موږ د ګل په خبر سفر لټ خبرې کو اسې د په خبر خپل کلچر دی زموږ د پښتنو خپل میوزیک دی په کوم نظر ګورې زموږ د کلچر تاسو زموږ د میوزیک تاسو اس جرنالست پیدا خو دا خبر کوم جنس به استاسو دی مهم کې استاسو سندره چې کوم غ سپیشلی جوړ شوې دي د ګلونو بختر خټک په واده ډېر زیات اهم رول ادا کوي خلک موټیویټ کول لپاره ډېر ښه کردار ادا کوي دا تاسو بالکل صحیح خبر وو چې یو اهم یو میوزیک خو دی هغه یو انسان ټیسټ ام انسان لپاره یو غمي نو ډېر زیات جنس به ډاینامیک چینج راغلی دی زموږ د میوزیک کې ډېر زیات د پور ایون زه یونیورسټي اکثر مختلف ډیفرنٹ یونیورسټي سره لاړ شم نلته الکان هاسټلو کې ګیټار دا مختلف انسټرومنٹ بالکل اور هغه یو گروپ جوړ کړي او نن سبا خو ډېر آسان د سوشل میډیا باندې یو ویډیو ایډیټ کی
اور هغه اپلوډ کینو نو هغه مطلب یو فیسبوک سٹار شي نن سبا نو مونږ دا وایو چې میوزیک کې خو نو ډاوټ د پېښور کلچر او زمونږ دا کلتور یو اهمي سره میوزیک او دا ورته وی چې دا د موسیقي آلات چې کوم بادشاہ شہنشاہی رباب هغه هم دلته جوړیږي پېښور کې درې غټ استادان هم دلته ناست دي نو زمونږ د ثقافت اوس هم قائم دی او دا یو ډېر زیات دی کې انوالو دی او دی کې زما ډېر شوق سره میوزیک کې هغه کوي نو چینجز راغلي دي وخت سره پکار دی چینج پکار دی فیاض تاسو خبر وکړه دا تاسو چې څونه خبرو کې دا زمونږ د ځوان کول زمونږ د الکانو د دې خپل انټرسټ چې دی ربابونه زده کړو دا نور شي نه زده کوي میوزیکل انسټرومنٹ باندې د کار کې لګیا لري خو زه ما څنګه چې کوم دی زمونږ د موجوده ګورنمنټ چې یو خبر استایې ما چې دی سپورټس کمپلیکس چې په اتاباد کې ډېر زیات زبردست طریقے سره جوړ کو او ډیفرنٹ هغه کې ډیفرنٹ گیمز انډور گیمز او په دې کې چې کوم دی جیمز او څه ډېر کم پیسو باندې نو زم کدي سینج دا سپورټس کمپلیکس جوړ کړ دی دغه سي د میوزیک د پاره هم سه اکیډمي جوړ کی دا سي په کوم پیسو باندې خپل ټریننګ ورکی نو تاسو وګورئ چې دا ریشو با ډېر زیات بالکل پالش کول پکار جی بالکل ما په یونیورسيټو کې تاسو کتلی توبا کلچر ډیز مناوي لګیا دي بالکل کلچر ډیز نو هغه سره موږ کلچر لګیا دي پروموټ کیږي شکر دی دا ډېر زیات خبر ده او زمشدا پکار دی راشي نو ګورم زمو ځوان کلچر کم دی هغه کلچر طرف ته روان دی بالکل لکه جی ما چې کوم دی په سعودي عرب کې چې ما وشه کتل دي په دبي طرف ته ما وشه کتل دي اخر چې خپل کلچر نه پریږدي خپل کلچر نه پریږدي شناختي کنه کلچر شناختي شناختي جی نو بهرن زموږ خو دې پروګرام کې اکثر خبرې دومره ډېرې زیاتې او بیا موږ تاسو ته اشاره شروع شي لکه بس پروګرام ختم وایي زموږ خبرې نه ختمې نو ته بس کلوزینګ وکړو نو ایز یوزوال څنګه دې خو خاله بالکل کلوزینګ طرف ته بلاړ شو وی خبر لند لند کوا د لارې سر د سوق بدی خبر لند لند وای د لارې سر د سوق بدی سوق برازینا نو قدرمنو زمونږه د پروګرام وخت په ختمېدو کې دی او یو وړ شان خبر به تپتلو تل کې کومه مونږ سره فیاض احمد صاحب او دا د کړې پېښور یونیورسيټي نه جرنالیزم دی نو اکثر زه د خبرې ته سوچ کوم چې ولې جرنالیزم ډپارټمنټ کې جنکې لګی دي او هلکان ډیر دي نو زه اکثر دې ته ګورم چې کنن نه مونږه دیش کال مخ کې ګورو کنه مونږه به جنکې بهر سبقونو ته نه پرېښوستې تعلیم باندې نه کو او اوس وګوره اوس هغه زمانه ده چې هر ځای ته جنکې سبق لزی ځکه چې اویرنس پیوا شوې ده نو زموږ په دې خبره منی هم سوچ کول پکار دي چې ولې جرنالیزم کې د جنکو ریپرزینټیشن نشته ده او داسې جرنالیزم سره ځینې ځینې نور فیلډز هم دي او یو وړه خبره پتلو تل کې بدا کول غواړم چې انسان ورکوټه دې کلوي دې کو استاد دې کو جرنالیست ته هر څوک ته هر چا رایت اهمیت ورکول پکاري او هر څوک اوریدل پکاري دې سره سره بس دې سره د پروګرام وخرا ختم دی او زموږ پروګرام پایتریسي زموږ پروګرام پایتریسي الله پامن الله پامن